پروګرام کې بولټین مو پیژندل، همداسې موږ تاسو الایمنټونه پیژندل، جسټیفای هم پیژندل څنګه استفاده کوم. نن له خیره سره راځو موږ تاسو ډیکریزنډنت او انکریزنډنت وایو او ګورو چې دا موږ تاسو سره څنګه کار کوي. دا معمولا موږ تاسو سره هغه وخت په در خوري چې موږ تاسو کله راځو مثلا کوم کتابونه چې لولو هغه لومړنی پاراګراف ته تاسو متوجه اوسئ. په دغه لومړنی پاراګراف کې معمولا پاراګراف فاصله له نور سره فرق لري. مثلا زه دلته راځم دا لومړنی پاراګراف مې انتخابوم، زه وایم د دې فاصله د له نور سره څه وي لږ مخکې وي. یا مثلا تاسو وینئ چې ټول پاراګرافونه نظر ضرورت نو لږ به دغومره تاسو نزدې تاسو په کار وي، تاسو کولی شئ چې دا ورڅخه استفاده وکړئ او کار واخلئ. یا مثلا بعضې تاسو ویلي چې دغه لومړی خط یې دغسې لږ مخته وي، نو دغه د لیکنې سټایلونه دي او د لیکنو هغه د پاراګراف نویسۍ خپل قوانین دي چې تاسو کولی شئ انډنټ او انکریزنډنت او ډیکریزنډنت څخه کار واخلئ او استفاده وکړئ نظر خپل ضرورت ته. نو که تاسو غوښتلی وي له دې څخه کولی شئ استفاده وکړئ. بل اپشن دوستان موږ تاسو سره هغه وخت په در خوري، ډېر دوستان په دې کې مشکل لري. معمولا دا هغه وخت استفاده کېږي چې تاسو فارسي و انګلیسي یا پښتو انګلیسي لیکنه کوئ یا عربي و انګلیسي وي. مثلا زه غواړم دلته د کمپیوټر تعریف ولیکم، نو د کمپیوټر تعریف لیکلو لپاره زه سره په مشکل سره مخ یم. زه اوس لیکم، زه وایم چې کمپیوټر د شفت آلت باندې زه به بدلولی شم. دا موږ تاسو په کیبورډ کې دا شفت ده او دا آلت ده، دا پرس کې تاسو ګوره ژبه دلته څه کېږي بدلېږي بل ژبه ته. نو زه به انګلیسي ته اړوم، زه ورته وایم چې زما انګلیسي ژبه پکار ده. اوس ځکه زه اوس وایم چې کمپیوټر د کمپیوټ، دلته ورته لیکو کمپیوټ، صحیح ده. بیرته آلت زه به فارسي ته اړوم، کمپیوټر د کمپیوټ له کلمې څخه اخیستل شوی. مثلا زه به مې پښتو ته واړوم څخه اخیستل شوی ده. اوس دوستانو تاسو ګورئ چې استاد داسې رقم تعریف دی لیکلی له کلمې څخه اخیستل شوی ده کمپیوټر ده، دا خو غلط ده که نه. نو د دې د حل لارې لپاره موږ تاسو دوستانو دا کوم دوه اپشنونه چې دي دا موږ تاسو سره مرسته کوي. اوس ګوره هغه څه ده د لیفت ټو رایټ ټکسټ ډایرکشن ته انتخاب شوی. که زه دا رایټ ته واړوم ګورئ اوس بیرته دلته ښي خواته هم څخه، نو ګوره کمپیوټر د کمپیوټ له کلمې څخه اخیستل شوی ده. نو اوس ګوره منظم شو که نه شو. که تاسو همداسې په فارسي لیکنه کې انګلیسي ولرئ یا انګلیسي کې فارسي ولرئ، تاسو به دې مشکل سره معمولا مخ کېږئ. مثلا دا بای ډیفالټ خپله د دې شکل کې، مثلا زه اوس وایم په انګلیسي لیکنه کوم، زه وایم چې بای مین، اوس زه وایم چې هلک، صحیح ده. بای مین هلک، او همداسې مخته ځو بیا بیرته ژبه مې انګلیسي ته اړوم and girl mean جلی. اوس په دې جمله کې څه مشکل نشته ځکه چې دا خو موږ تاسو هغه همداسې منظم لیکلی څه مشکل نه لري. اما که تاسو فارسي سره انګلیسي ولیکئ یا پښتو سره انګلیسي ولیکئ تاسو ته بیا ډېر مشکلات جوړوي، تاسو نشئ کولی دا استفاده وکړئ. نو معمولا چې تاسو انګلیسي پښتو سره انګلیسي لیکنه کوئ او تاسو دې ته د اړتیا لرئ چې تاسو لیکنه ګډوډ نیسئ، نو تاسو له دې څخه کار اخلئ او استفاده کوئ. نور زیات ځایونه کې تاسو کولی شئ استفاده، مثلا که تاسو همدغه د خپل ورډ پروګرام فایل کتاب ولیکئ، تاسو د هر اپشن نومونه باید په انګلیسي سره ولیکئ. نو چې تاسو د اپشن نومونه په انګلیسي ولیکئ دا تاسو ته کار مشکل جوړوي. مثلا زه غواړم چې د کټ او کاپي تشریح ولیکم، زه وایم چې مثلا کاپي به معنای مثلا زه دلته زه به مې انګلیسي ته اړوم، ورته وایم چې کاپي. اوس خو صحیح ده مشکل نه لري ځکه دا اپشن فعال ده. دا اپشن که زه غیر فعال کنم ګوره اوس ګډوډ شو. کاپی به معنای کاپی کردن است و کات به معنای کات کردن است. کله کله زه دوستان ما پوښتنه کوم چې کات او کاپی څه فرق لري؟ دغسې ته وایي کاپی به معنای کاپی، کات به معنای کات.
نو اوس دا مشکل لري کنه. نو دلته راشه د آپشن فعال کړه، ګوره کاپی به معنای کاپی کردن است و کات به معنای کات کردن. که دا زب انگلیسی پاړم و دا مشکل موږ تاسو سره نه لري. صحیح شو دوستانو. دا موږ تاسو سره د دوه آپشنونه دي چې د دې په اړه استفاده کیږي. بل موږ تاسو سورت لرو دوستانو. سورت معمولا د منظم کولو لپاره استفاده کیږي دوستانو. د منظم کولو لپاره مثلا تاسو مکتب دوران هم که په یاد وي مخکینی څوک چې ډیر درس ویل هماغه به اول نمره وي. اوس مثلا تقریبا 15 شپږ کاله کېږي چې داسې نه ده. څه رقم ده ښایي څوک چې اول حرف الف ده که هغه تنبلترین د صنف وي خو هغه اول نمره ده. او که د چا نوم مثلا یعقوب ده خو لایقترین شاګرد هم یې حاضري کې نوم آخر کې لیکل کېږي. نو دې سره موږ تاسو دې ته سورت وایو. مطلب څه ده؟ زه اوس راځم دلته بعضې نومونه لیکم. مثلا زه لیکم چې لیکم علي، ولید، صحیح ده. مثلا باز محمد، سید، همداسې دا شو سید. بل لیکو صدام، مثلا بل لیکو یعقوب، بل لیکو مثلا سمیع. همداسې زیاتر نمونه رقم نمونه چې تاسو وغواړئ لیکلی شئ. مثلا دلته بل زه لیکم احمد، بل لیکم خان، بل لیکم جان محمد. همداسې مختلف نمونه تاسو لیکلی شئ. اوس زه غواړم چې دا لوکس منظم دی ارینج وي راته ګډوډ دی نه. مثلا دا غالي خو زه صحیح ده که زه دا د دې نوم تبدیل کړم مثلا ولید او ولید کوم. اوس ګورئ اوس علي موږ تاسو ولید په نوم دوه ځانې شو، دا په ولید خان کوزه. نو دلته اوس وګورئ موږ تاسو نومونه منظم نه دي. ډبلیو په اول کې ده، احمد د چا نوم ده دا په دلته راغلی ده، او دلته که موږ تاسو یو نوم بل ولیکو علي اوس دا خو منظم نه ده. نو زه وایم چې دا موږ تاسو ته څه وکړي منظم یې کړي راته. صحیح شو. الفبا په اساس راته منظم کړي. نو دلته راشه سورت باندې کلیک وکړه. تا نه دوه پوښتنه کوي وایي وروره اسنډینګ ا نه تر زید پورې غواړي یا ډسنډینګ یا زید نه تر ا پورې غواړي. زه وایم اسنډینګ یې کړه. اوس ګوره احمد او علي پورته لاړ. همداسې او اخري کس څوک دی یعقوب ده چې د وای حرف په توري لرو. دا موږ تاسو ته کته راغی. حتی که تاسو سره عدد هم وي عدد هم همداسې کېږي. مثلا څنګه زه دلته لیکم 2 3 4. دا خو ما خپله منظم ولیکه، دا باید زه ګډوډ ولیکم. مثلا زه دلته راځم شپږ دغسې راځم ګډوډ عدد مې ولیکم. اوس وایم چې دغه عدد یې ټول راته څه شی اوسي منظم واوسي. نو دلته سورت ته لاړ شه. دلته اوس پاراګراف انتخاب ده. بیا دلته ته څه شی تبدیل کړم. پاراګراف مشکل نه لري. دلته تاسو یو ټکس لري، یو نمبر لري، یو تاریخ لري. زه نمبر انتخابوم. ورته وایم اسنډینګ. ګوره له اول نه تر آخر پورې ټول راته منظم کړه. که همداسې تاسو برعکس غواړئ برعکس هم درته کوي. مثلا زه غواړم چې دا برعکس کړم. اوس احمد د آخري ته لاړ شي، محمود هغه یعقوب د پورته لاړ شي. نو دلته ډسنډینګ انتخاب کړه. ګوره یعقوب پورته لاړ او احمد کته راغی. دا نو معمولا موږ تاسو سره داسې کار کوي. تاریخ حتی هم تاریخ کې تاسو کولی شئ چې دا استفاده کوئ او ورڅخه کار واخلئ. دا شو دوستان موږ تاسو سره سورت په دې هیله چې پوه شوي یاست. بل اپشن ده موږ تاسو سره دوستانو لاین اینډ پاراګراف اسپیسینګ. څه په درد خوري. مثلا زه دلته راځم مثلا ار ان ډي قوس خلاص قوس بستم. دلته اوس ګوره د هر پاراګراف په منځ کې موږ تاسو فاصله لرو. دلته تاسو وګورئ فاصله ده، دلته فاصله ده موږ تاسو سره، دلته فاصله ده. دا ټول موږ تاسو سره فاصلې دي چې موږ تاسو ورڅخه استفاده کوو. نو زه ورته وایم چې نه داسې کار وکړه دغه فاصلې ټول لرې کړه. کنټرول ای ټول باندې انتخابوو. دلته فاصلې ګوره زیاتولی هم شي د حتی د هر لاین په منځ کې هم د پاراګرافونو په منځ کې. نو دغه اپشنونه چې دی دغه عدد د لاینونو په منځ کې ده. صحیح ده. د هر لاین په منځ کې زه ورته وایم نه دغه ریموو پاراګراف کلیک وکړه. اوس ګوره بیخي لاینونه څه کېږي له منځه ځي. او دلته اډ په بیفور ووایه بیا بېرته څه کېږي اضافه کېږي. تاسو کولی شئ دغسې ورڅخه استفاده وکړئ او کار واخلئ نظر خپل ضرورت. اما مهم اپشن څه ده دوستانو؟ مهم خبره دا ده چې موږ تاسو زه د دې لپاره چې تاسو ښه پوه شئ د پاراګرافونو ته به نمبرینګ ورکړم چې تاسو ښه پوه شئ. دوستانو دلته به زه دا بېرته اډ کړم. اوس د دې پاراګرافونو په منځ کې دا موږ تاسو سره لومړی پاراګراف ده، دغه دوم پاراګراف. زه به دلته راشم یو انټر به هم کړم. دغه کوم خالي ځای څه ده دوستانو؟ دغه خالي ځای دا موږ تاسو سره دوه نمونه لري.
after د لمړنی پاراګراف ده او before د دریم پاراګراف ده موږ تاسو سره دا باید دوم وسی اوس دوم شو دا before د دوم پاراګراف ده او after د اولنی پاراګراف ده اوس تاسو وګورئ دلته موږ تاسو سره خبره چیرته ده دلته تاسو ته دوه لنی اپشنونه دي وای add space before paragraph ګوره اوس د هر پاراګراف مخې ته دوغمره سپیس یا فاصله زیات شو اما کوای نه after اضافه که بیا ګوره اوس add space after اوس ګوره د هر پاراګراف اخر کې لږ لږ فاصله سیږي زیاتېږي نه تاسو کولی شئ معمولا دوستانو داسې وخت په دغه مثلا زه غواړم یو انګلیسي کتابچه جوړ کړم اوس ګوره زه راځم له کیبورډ څخه چې شی پرس نیسم له کیبورډ څخه راځم دا منفي علامه ده دا حداقل 3 ځلې تاسو پرس کړئ انټر یې کړئ تاسو ته یو خط جوړیږي چې کله دا کار وکړم اوس ګوره د انګلیسي کتابچه غوندې ده لږ اما منظم نه ده اوس که زه لاړ شم دا ټول لیسته کړم ورته وایم چې نه ریموو پاراګراف اوس ګوره منظم شو حداقل لږ منظم شو اوس که غواړئ فاصله نور کم کړئ د دې کار لپاره تاسو دلته راشئ دا یو که ونیسو خو بیا هم نشته نه کېږي نو دلته راشه لاین سپیسینګ ته دلته فاصله ورته ولیکئ 0.3 مطلب زه به ورته ولیکم دلته مې 0.2 ورته ولیکل اوس اوکې کوم ګوره انګلیسي کتابچه غوندې موږ تاسو ته جوړ شو دا فقط د خطونو لپاره اوس کنټرول A کنټرول C بیرته راسه چې شي که کنټرول B که دا موږ تاسو سره انګلیسي کتابچه لاین سپیسینګ په واسطه داسې کولی شئ دا ښه شیان جوړ کړئ او ستاسو کورنۍ دنده هم دا ده چې تاسو یو انګلیسي کتابچه به جوړوئ منظم له دې نه هم ښایسته یې تاسو جوړ کړئ نو دا موږ تاسو سره لاین سپیسینګ چې تاسو کولی شئ دا اوس ګوره که زه کنټرول A کړم او دغه هغه لرې کړم دلته یو فاصله ورکړم add space before دا ورنه جوړ شو همدارنګه که زه بیرته غیر فعال کړم او دلته ورته دا اضافه کړم after بیا هم که انګلیسي کتابچه ګډوډ شو نو د دې کار لپاره چې دا ګډوډ نیسي موږ تاسو دا دواړه اپشنونه غیر فعال او دا د هر لاین په منځ کې موږ تاسو څه شی جوړوي تاسو کولی شئ همداسې که پاراګراف ولرئ مثلا یا RND موږ تاسو استفاده کوو نو اوس زه غواړم چې د دغه خطونو په منځ کې فاصله لږ وي نو دلته راشه دا فاصله یې لږ ډېر کړه دغسې درې که غواړئ چې نه دی دغومره او که له دې نه هم کم غواړئ نو دلته راشه لاین سپیسینګ آپشن ته دلته فاصله یې یو وکنه زه ورته وایم 0.7 یې که مثلا دغومره فاصله جوړ کړه اوس ګوره فاصله یې څومره سره نږدې شو نظر خپل ضرورت ته تاسو کولی شئ له دې څخه کار واخلئ او استفاده وکړئ نو دا دوستانو زموږ او تاسو د نن ورځې درس په دې هیله چې پوه شوی یاست موږ او تاسو انکریز اینډ ډیکریز انډنټ هم ویلې لیفت ټو رایټ او رایټ ټو لیفت هم ډایرکشن ویلې سورټینګ هم ویلې او لاین سپیسینګ اپشنونه هم ویلې په دې هیله چې تاسو پوه شوی یاست نو که سوال پوښتنه وي دوستانو زموږ په کومنټونو کې په خدمت کومنټ وکړئ او سوالونه مو مطرح کړئ انشاءالله زموږ خدمت کې هر رقم سوال وي هر رقم انتقاد پیشنهاد وي ستاسو په درانه چوپړ کې زه یم